د څو مهمو خبرونو سرټکی. د هلمند په مرکز لښکرګاه کې ځانمرګ برید. د برید موخه د پولیسو چارواکي وو. 2014 زیږدیز کال او په افغانستان کې د تلفاتو شمېرې. ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو د وژل شویو شمېرې خپرې کړي. حکومت سره همکاری لپاره د ننګرهار د لرې پرتې ولسوالۍ د وګړو له پرېکړې وروسته د چارواکو اقدام. ولایتي ادارې د دور بابا اوسیدونکو سره د مرستې ژمنه کړې. د دور بابا دپاره هغه څه چې ضرور دي هغه موږ د ساتلو او سکتورونو د ساتلو محصولونو او ادارو همدې کړي. هیله مې دا ده چې دا نقصه سر له سبا او هره میاشت کې ماته تاسو راپور راکوئ چې په دور بابا کې تاسو څه کړي. او د چلی هیواد په سویل کې زوروره زلزله. زلزلې خلکو ته ګڼ مالي زیانونه اړولي. ستړي مشي الیا تلویزیونه په دې خبري ټولګه کې د افغانستان او نړۍ وروستي مهم خبرونه درته لرو. نو هیله ده تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه فواد اکبر صاحب. نږدې شاوخوا نیم ساعت مخکې د هلمند په مرکز لښکرګاه ښار کې ځانمرګ برید شوی دی. پیښه د لښکرګاه ښار لومړۍ حوزې اړوند سیمه کې د پولیسو په موټر شوي. امنیتي چارواکي وایي چې برید کوونکي له چاودیدونکو ټوکو ډک کرولا موټر د پولیسو له موټر سره وجنګاوه. سرچینې زیاته کړې چې دغه برید کې یو پولیس وژل شوی او درې نور ټپیان دي. دغه ورځ سرچینې دا هم ویلي چې د برید موخه د هلمند امنیه قمندانۍ د امنیت آمر و. د افغانستان د کورنیو چارو او دفاع وزارتونو له لورې خپرې شوې شمېرې ښیي چې په 2016 کال کې نښتو کې لږ تر لږه 30,000 کسان وژل شوي. د دغو شمېرو له مخې وژل شویو کې 15,500 طالبان دي او پاتې نور ولسي وګړي دي. ریپورت کې ویل شوي چې په افغانستان کې 2016 کال کې 12,000 کسان ټپیان شوي. تر دې وړاندې افغانستان لپاره د امریکا ځانګړې څارونکې ادارې په یو ریپورت کې راغلي وو چې د روان زیږدیز کال لومړنیو شپږو میاشتو کې د افغانستان په جګړه کې نږدې 15,500 پوځیان وژل شوي او 20,000 ټپیان دي. په سلګونو هلمندیانو د طالبانو د لمانځه وړلو لپاره وسله پورته کړې. د هلمند اوسیدونکي وایي د هغه ظلم له امله چې د طالبانو له لورې پرې کېږي د وسلې پورته کولو او د طالبانو پر ضد درېدو ته اړ شوي. د هلمند چارواکي د هلمندیانو د دغه ګام هرکلی کړی او ویلي دي چې سیمه ییزه اداره به ټولې هغه اسانتیاوې چې لري د دغه کسانو په واک کې ورکړي. نور جزئیات په چمتو شوي ریپورټ کې. هلمند کې د طالبانو پر ضد ولسی پاڅون. د هلمند جګړه له موسی کلا او نوزاد ولسوالیو څخه د لښکرګاه ښار ته نږدې شوې. له دغو نښتو سره سم د هلمند خلکو هم وسله پورته کړې او چمتو شوي څو د طالبانو پر ضد وجنګېږي. شمېر یې 1500 تنو ته رسېږي. د دوی په وینا طالبان په خپلو سیمو کې په خلکو باندې بېرحمانه ظلم کوي. هغه مسله چې نور ورته د زغملو نه ده. وړونو موږ چې د دغه دغه لپاره راغلي دلته موږ غواړو چې دغه حکومت څخه سلا وغواړو، مهمات وغواړو او موږ خپل د وطن لپاره خدمت وکړو. موږ پیسی بالله جهاد فروغم په پنجابیانو وکړو چې موږ په وطن کې خرابۍ جوړي او وطن در بدره کړي. موږ د دې لپاره دلته راټول شوي یو چې دولت موږ ته نوې سلاوي راکړي او د خپل د وطن خدمت وکړو. هغه پنجابیان چې راغلي چې ګډوډي راوستلې ده زموږ په ښار، زموږ په ولسوالیو کې، چې هغه د دغه ښار او د ولسوالیو څه وباسو. نور موږ په مقابل د نوو سلاوو دوی واخلو، یا پنجاب ته واړوو او یا درته مردار کړو. د هلمند سیمه ییز چارواکي د دغه کار هرکلی کوي او د خلکو پاڅون خلکو باندې د طالبانو بېساری ظلم بولي. نو په دې اساس باندې دوی تیره ورځ راغلل او د افغان امنیتي ځواکونو سره به وروسته له دې څخه په هغه ساحو کې چې هغه ساحې مشکلات لري، په هغه ځای کې بې امني ده او یا وسلوال مخالفین تحرکات لري، دوی به په هره ساحه کې په خپله په مستقیم ډول د افغان امنیتي ځواکونو سره درېږي او د هغوی ملاتړ به کوي. په هغه ځای کې به د دښمن په وړاندې باندې جنګېږي. موږ دوی ته ښه راغلاست وایو. د هلمند اوسیدونکو څلور کاله مخکې هم په نهر سراج ولسوالۍ کې د طالبانو پر ضد پاڅون وکړ. هغه وخت دغه اوسیدونکي وتوانېدل چې د الکوزو او شاخ کلي د طالبانو له شتون څخه پاک کړي، سره له دې چې دغه کلي لږ وروسته بېرته طالبانو ونیول.
وروسته له هغو چې یک تلویزیون د ننګرهار دوربه ولسوالۍ د قومي مشرانو د وروستۍ پرېکړې په اړه چې ویلي وو ترهګرو سره همکاري کوونکي جریمه کیږي ریپورټ خپور کړ، اوس ولایتي ادارې د دوربابا له اوسیدونکو سره ژمنه کړې چې د دوی لومړنۍ اسانتیاوې او اړتیاوو ته به رسېدنه کوي. د یک تلویزیون د هغه رپورټ تر خپرېدو وروسته چې د دوربابا ولسوالۍ د خلکو د پریکون او د ستونزو په اړه جوړ کړی و، د ننګرهار والی د دې ولایت له رئیسانو سره بیړنۍ ناسته کړې او غوښتنه یې ترې کړې چې دې ولسوالۍ ته دې جدي پاملرنه وشي. د ننګرهار والی وایي سره له دې چې دوربابا ولسوالۍ د سولې او امن بېلګه ده، خو په تیرو څو کلونو کې هیڅ پاملرنه نه ده ورته شوې او خلک یې له ډېرو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. د دوربابا دپاره هغه څه چې ضرور دي هغه موږ ساتلو او سکتورونو یې ساتلو او محصولونو او ادارو مو دیږ کړي. هیله مې دا ده چې دا نقصه سبلې سبا او هره میاشت کې ماته تاسو راپور راکوئ چې په دوربابا کې تاسو څه کړي دي، چې حداقل د دوربابا حالت یوازنۍ ولسوالۍ ده چې پوخ سړک نه لري، ټول ولسوالۍ د سړکونه پاخه شوي دي. که په وختو کې به څه ستونزې وې، د ولسوالۍ هغه جغرافیایي موقعیت په داسې یو ځای کې وو چې هلته به ډېر د کارونو دا بیا د دې هغه نه لري مانا چې موږ وویو چې دا ورته مهال د ننګرهار ولایت د بیلابیلو ادارو رئیسانو ژمنه کړې چې په راتلونکي کال کې به دغې ولسوالۍ ته خاصه پاملرنه وکړي او د خلکو ستونزې به حل کړي. هغه کارونه چې هغه د فیدرالي ریاست پورې اړه لري به موږ انشاءالله د دې میټینګ نه بعد شروع کړو، کارونه به شروع کړو تر خپل وس مطابق به ترسره کړو. ما کوم هدایت د محترم ولي صاحب نن جناب سره واخیسته، نو هم نو زه حاضرم چې اترس کړم اجناس چې هغې کې خیمی دي او سترنجي دي تورې تختې دي تباشیر دی او نور اداري کناسه ده نه بانجنه توګه ورسته ولېږم. جناب والي صاحب هدایت هم همدا ده چې کومې لرې پرتې ولسوالۍ دي چې هغې ته مرستنده ورسېدلې، یعنی د ټول نه زیات کارونه په هغه ولسوالۍ کې وشي. د ننګرهار د دوربابا ولسوالۍ د مشرانو په خبره که د ننګرهار په نورو سیمو کې هم خلک دغه تیر پریکړې وکړي، په دې ولایت کې به امنیتي وضعیت تر ډیره ښه شي. کابل ښار کې د غلو هغه ډله نیول شوې چې د ملي امنیت پولیسو او څارنوالانو له نومه په ګټنې د کابل ښار اړوندو کې غلاوې کړې. د څرګرې ملي ادارې له لورې خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې د غلو دا 15 کسیزه ډله یې د کابل ښار نهمې ناحیې اړوندو کې هغه مهال نیولې چې د امنیتي ادارې په نوم یو کور ته دننه کېدل او کور یې لوټاوه. د څارګرې ملي ادارې خبرپاڼه کې دا هم راغلي چې له نیول شویو غلو یو بې پلیټه موټر، دوی کلاشینکوفا او دې تومانچې هم ترلاسه کړي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې له پوځي جامو په ګټنې د غلاو په اړه شکایتونه ډېر شوي. امنیت که چیگر ما را گرفتن زنی ده که میگه پس دوستای ما در خانه دی پایس هست همی ننجا رجوعی دست که سلا و قدر سست که دو از کرد گشت خانه فتلا رفتیم نگه دیدم که همی ننجا را آمده بود یمی فرادنام دیگه فرادنام آمده بود بخود یه خانه است تک همی فرادنام میره میجه با خانه افلک رو پایست افلک دولار است طالبانو د فرا ولایت بالابلوک ولسوالۍ فرا رود سیمه کې د پولیسو پر پوستو برید کړی چې په پایله کې دوه پولیس وژل شوي او دوه نور ټپیان دي. د فرا د والي ویان محمد نصر مهری ویلي برید تیره شپه شوه. مهری وایي طالبانو ته هم مرګ ژوبله اړول شوي خو شمېره یې نه ده څرګند. ننګرهار کې د داعش ډلې اووه کسان او دوه طالبان په دوو جلا پیښو کې وژل شوي. د داعش کسان تیره شپه د هسک مینې ولسوالۍ اړوندو کې د توپچي عملیاتو په پایله کې وژل شوي. د ننګرهار د پولیسو ویان حضرت حسین مشرقیوال وایي عملیاتو کې ولسي وګړو ته زیان نه دی رسېدلی. د مشرقیوال په وینا بټیکوټ ولسوالۍ کې هم د امنیتي ځواکونو عملیاتو کې تیره شپه دوه طالبان وژل شوي او اووه کسان طالبانو سره د همکارۍ په تور نیول شوي.
افغانستان د دفاع وزارت له امریکا غوښتنه کړې چې د افغاني پیلوټي نیلوفر رحماني پناه غوښتنه دی نه مني او افغانستان ته دی راستنه کړي. د هیواد دفاع وزارت چارواکي وایي هغه څه چې افغاني پیلوټي نیلوفر رحماني ویلي ناسم دي او ژوند ته خطر نشته. تر دې وړاندې نیلوفر رحماني ویلي چې د افغانستان په هوایي ځواک کې د همکارانو له لوري رټل شوي او د خطر احساس کوي. نیلوفر ویلي و کورنیو ته هم ګواښونه شوي. مشران جرګې پریکړه کړې چې طالبانو ته د هلمند مارجې ولسوالۍ د پریښودو په تړاو به د ملي دفاع وزیر د سبا یعنې سېشنبې ورځې غونډې ته ورغواړي. د مشران جرګې ځینې غړي ټینګار کوي چې د مارجې ولسوالۍ پریښودل د افغانستان خاورې ته د پاکستان د کوټې د شورا لیږدولو لپاره د اسانتیا په معنا ده. طالبانو ته د هلمند د مارجې ولسوالۍ د سپارلو لپاره د ولسي جرګې له جدي غبرګون وروسته اوس د مشرانو جرګې غړو هم د ملي دفاع په وزارت باندې په کلکه نیوکه کړې. دوی طالبانو ته د هلمند د مارجې ولسوالۍ د سپارلو پریکړه ملي خیانت او د افغانستان خاورې ته د کوټې د شورا د لیږد لپاره د زمینې برابرول بولي. پیش زمینه ای هست و فراهم نمودن زمینه ای انتقال شورای کویته طالبان در داخل خاک افغانستان است که اینا بیاید در داخل خاک افغانستان حکومت موازی را با حکومت مشروع افغانستان اعلان بکنه و ارزی اندام بکنه و در نهایت در دسرهای این مملکت را زیادتر ازی بکنه. مشرانو جرګې د سېشنبې په ورځ د ملي دفاع وزیر په ګډون لوړ پوړي دولتي چارواکي د جرګې عمومي غونډې ته د ځواب ویلو په موخه وربللي وو. موږ وزیر صاحب دفاع، وزیر صاحب داخله او د امنیت مینې لوی رئیس انشاءالله په نږدې ورځو کې موږ کمیسیون تیم راغواړو او د سېشنبې په ورځ به دوی د دې موضوع دپاره عمومي تالار ته هم راوغواړو او د افغانستان هر لویش که غری که لوړی که شاګي هغه موږ ته د قدر وړ ده، موږ ته د خپل ناموس او د خپل مور حیثیت لري او باید زموج امنیتی وسلوال ځواکونه باید دفاع وکړي او باید د هر د افغانستان د لویش لپاره دوی باید نستری دون کې لزلی وکړي. د یک ټلویزیون په دې وروستیو کې داسې اسناد موندلي چې ښیي د میوان 215 قولي اردو قمندانۍ پولیسو او نور امنیتي بنسټونو لارښوونه کړې څو له مارجې ولسوالۍ څخه د وتلو لپاره چمتووالی ونیسي سره له دې چې د ملي دفاع او د کورنیو چارو وزارتونو له دغې ولسوالۍ څخه پر شا تګ رد کړی. پخوانی لوی درستیز وایي فساد او د سیاسي اړیکو له مخې د ملي دفاع وزارت مهمو څوکیو کې د کسانو ګمارنه د پوځ اصلي ستونزې دي. جنرال شیر محمد کریمی ټینګار کوي چې سمون باید د ملي دفاع وزارت له لوړ پوړو چارواکو پیل شي. ورته مهال ولسي جرګه وایي چې د هلمند له مارجې ولسوالۍ د ټولو ځواکونو ایستلو موضوع به په جدي ډول وڅاري. د ملي دفاع وزیر باندې نیوکې ورځ تر بلې زیاتېږي. وړمه ورځ د ملي دفاع وزارت ځینو چارواکو چې غوښتل نوم یې وانخیستل شي یا ټلویزیون ته وویل چې د ملي دفاع وزیر عبدالله حبیبي دومره بې کفایته دی چې د دفاع وزارت د ورځنیو کارونو لپاره له وزارت څخه بهر له چارواکو لارښوونه اخلي. د دې سربیره اوس فساد او د مدیریت کمزورتیا د ملي اردو پر وړاندې لویه ننګونه بلل کیږي. له دغو دوه ستونزو حتی د افغانستان د ملي اردو نړیوال ملاتړی لکه امریکا او ناټو هم نیوکه کوي. اوس پخوانی لوی درستیز باور لري چې فساد ملي اردو کې لویه ننګونه ده او اصلاحات هم باید د ملي دفاع وزارت لومړی کچې پیل شي. یګان وخت مردم میگه او سربند خط است بنان وقتی که ما در رای راست بروم کسی که زیر دست ما ما را میبینه اونمو باید نمونه مثال باشیم و در اردو یک مثال بزرگ رهبریت و سوقی داره نمونه مثال بودن است. نمونه مثال بودن یعنی میست که ما باید خود را اصلاح کنیم نواقص نداشته باشیم که دیگران ما را ببینه و ما را نمونه مثال قرار بده. د ملي دفاع وزارت د لوړ پوړو چارواکو ټاکل هغه هم د اړیکو او د وړتیاو په پام کې نیولو پرته بل هغه څه دي چې تل ورباندې نیوکې شوې. با ضرر اردو است، با ضرر وطن است، با نقص وطن است، فایده ای نداره. بناان ما پیشنهاد ما ایست که ولی ای درکم شده شاید ای نواقص اصلاح شو پیشنهاد ما ایست که د اردو هیچ کسی مداخله نکنه و مواسطه احمد و محمود نشوه.
په دې ترڅ کې ولسی جرګه وایي چې د هلمند مرجې ولسوالۍ څخه د ټولو امنیتي ځواکونو وتل چې له دې کار سره به مرجه د طالبانو لاسته ورشي په جدي توګه یې څېړي. د ای رابطه مسؤولین امنیتي باید پاسخگو بوده باشه که حالا یک ولسوالی را مانده که یک علاقه داری یک ده افغانستان یک قریه افغانستان نباید اختیار دشمن قرار داده شود. اگر این مشکلات و این آوازه ها درست بوده باشه در قدم اول وزیست محترم دفاع در این رابطه پاسخگو هست. لدی سرا وزغوختنی دادی چی ملی اردو که لعوسانه و ننگوانو چخه ده خلاصون لپاره دی ملی اردو مشر تابه که ده بنسطیز و اصلاحات و راوستل ارین دی. د امریکا ولسمشر باراک اوباما د افغان پوځیانو لپاره مالی مرسته تایید کړه. دا مرسته 3.4 میلیارد ډالر ده چې 2018 کال کې د افغانستان امنیتي او دفاعي ځواکونو لپاره په پام کې نیول شوې. د امریکا له لوري د افغانستان له پوځ سره دا مرسته داسې مهال منل کېږي چې اوباما د 2018 کال لپاره د ملي امنیت د واکونو دفاعي لایحه جواز هم لاسلیک کړ. نوی مالی کال کې لسو بودیجوي واحدینو لپاره اپراتیفي پیسې په پام کې نیول شوي. د ولسي جرګې مالی او بودیجې کمیسیون وایي چې هر کال به دا پیسې یوازې افغان امنیتي ځواکونو لپاره په پام کې نیول کېدي. د ولسي جرګې مالی او بودیجې کمیسیون ټینګار کوي که د مالی وزارت بودیجوي واحدونه راکم نه کړي ولسي جرګه به د نوي مالي کال بودیجه تصویب نه کړي. ورته مهال د مالی وزارت ټینګار کوي که دا ځل د ولسي جرګې لوري بودیجه تصویب نه شي د امنیتي ځواکونو او دولتي کارکوونکو د معاشونو پرې کول به له ستونزې سره مخ شي. په ظاهر هغه بودجه چې د انډول د نشتوالي له امله د ولسي جرګې له خوا رد شوه دا ځل له لږ بدلون سره بیرته ولسي جرګې ته استول کیږي. خو د مالی او بودجې کمیسیون د بودجې د واحدونو زیاتوالی چې اپراتیفي پیسې لري په اړه اندېښنې لري. هغه واحدونه چې د لګښت څارنه یې نه کیږي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي که چیرې په دې اړه بیا کتنه ونه شي بودجه به تصویب نه کړي. سالهای قبل فقط نیروهای امنیتي مو پولي اپراتیفي داشت. حال ده واحد بودجوي را برایش پولي اپراتیفي در نظر گرفته. یم از یک از اعتراضات عمده خانه ملت است. امیدوار هستیم که ما اصلاحات بتونیم در از این مورد هم به وجود بیاریم. په نوي مالي کال کې د سږکال د وروستیو دو میاشتو انتقالي پروژو شاملېدل مهم بدلون نه دي. او که چیرې ولسي جرګه دغه بودجه ونه مني د دولتي او امنیتي کارکوونکو تنخواګانې به وځنډول شي. د مالیې وزارت وایي چې د اوبو بندونو روغتیایي مرکزونو او کرنیزو پروژو جوړول په نویو 112 پروژو کې شامل دي. د یګانه مشکلش همی است که موضوع معاش ما و شما است. موضوع معاش مردم افغانستان است. موضوع معاش همو پلیسی است که در جبهه کار میکنه به خاطر دفاع مردم افغانستان. موضوع از اون مامور معاش از اون ماموری است که از صبح میاد تا شام کار میکنه و برای نفقه اولاد خود ضرورت داره که معاش بگیره و نفقه از اون رسیدگی کنه. د نوی مالی کال بودجه 4.8 میلیارد افغانی په پام کې نیول شوی چې 1.8 میلیارد افغانی به یادی بودجه کې ولګول شي. د مالی وزارت وایي چې د اصلاحات راوستو سره به دغه بودجه د مرغومي 15مې پورې جرګې ته واستول شي. د کابل ښاروالۍ د لومړي ځل لپاره د ښار پاکولو په موخه ښځې په کار ګمارلې. د کابل ښاروالۍ له لورې تر اوسه نږدې 70 ښځې ګمارل شوې او ټاکل شوې دا شمېره به نوره هم زیاته شي. ګمارل شوې مېرمنې وایي په غوره ډول کار کولی شي. د ښار پاکولو په برخه کې به دوی ښه ونډه ولري. جارو یې په لاس کې دی او هغه کار یې چې کلونه په کور کې کړی اوس یې د کابل ښار په واټونو کې ترسره کوي. نوم یې تهمینه دی او څه باندې 40 کلنه ده. هغه له څه مودې راهیسې د کابل ښار واټونه پاکوي. وایي په داسې هیواد کې کار چې تر اوسه ښځې له کور څخه د وتلو جرأت نه لري ستونزمن دی. بسیار خوش هستم. مقصد موترونا تیر میشه بعد میگه دیگه مردم بعد میگه دیگه نفرایی که چی هسته بیرون هسته بعد میگه مگه ده زنها دیگه کار پیدا نمیشه که بری سرک جارو میکنه. خود دغه ښځه د یولس کسیزې کورنۍ لپاره د نفقې د برابرولو لپاره په ډیرې لیوالتیا سره کار کوي او نورو ښځو ته هم پیغام لري. پیام به دیگه زنام از زنا میتونه که هر رقم کار کنه هر نوع کار کنه به دولت خواهیم ماست کم بری ماش ما بالا شوه و می کار ادامه بیتی تعداد سیاسه را زیاف شوی کار کنیم. دغه ښځې له نارینه هم کمی نه دي. له یوې خوا د ښار د پاکولو مسؤلیت لري او بل پلو اړ دي چې د کورنۍ لپاره یې نفقه هم برابره کړي. خانما جرأت بر خود دادن
تا هم بتانند که یک مقدار پول خانمایی که نیازمند هستن یک مقدار پول به دست بیارند و هم شهر ما صفا شود. فعلا 70 تن فعلا عملا همراه ما کار میکنن، اما به اساس تقاضایی را که ما داشتیم که آیا خانما در این نقش میگیرن، سهم میگیرن یا نه، در اقدام بی پیشینه به صدها خانم در ریاست تنظیف مراجعه کردند که ما دوش برادرای ما یا نارنجی پوشا ما هم میخواییم در تنظیف شهر سهم بگیریم. در کابل خر در هوا ککرتیا هغه لویه ننګونه ده چې کابل خاروالی تر اوسه نه ده توانیدلی حل لار ورته پیدا کړي. په ښار کې د کثافاتو تولید د ښاروالۍ له ظرفیت څخه وتلې خبره ده، خو د ښځو له ځواک څخه کار اخیستل نوې تجربه ده چې ولیدل شي څومره کولی شي اغیزمنه وي. اطلاعاتو ته د لاسرسی د کمیسیون رامنځته کیدو سره لا هم داسې بنسټونه شته چې رسنیو ته د معلوماتو په ورکړه کې پرتلیز چلند کوي. پارلماني چارو لپاره د دولت وزیر اطلاعاتو ته د لاسرسی د قانون د ورځې لمانځنې په غونډه کې معلوماتو ته د لاسرسی د څار کمیسیون کړنې وستایلي، خو خبریالان دولتي ادارو له لوري په توپیریز چلند نیوکې کوي. اطلاعاتو ته د لاسرسی د قانون د مراسمو درناوی دلته پارلماني چارو کې د دولت وزارت کارکوونکي اطلاعاتو ته د لاسرسی کمیسیون غړي او آزاد خبریالان راټول شوي تو اطلاعاتو ته د لاسرسی د قانون ورځې په پلمه اطلاعاتو ته د لاسرسی حق څرنګوالی وښیي. پارلماني چارو کې د دولت وزیر اطلاعاتو ته د لاسرسی حق په مراعاتولو ټینګار کوي او له ټولو حکومتي او غیر حکومتي بنسټونو د دغه قانون د عملي کولو غوښتنه کوي. تاکید میکنم سر همکارای خود کې اسناد دولتی را حفظ بکنیم، ولی ای به این مفهوم نیست که از پیش شما هم خود بکنیم ما این موضوع کنیم، در صورتی که لزوم باشه هر آن شما میتونین کار بکنیم. ما به نهایت خوش هستم از این کمیسیون که ایجاد شده و کار و فعالیت خود مجددا تکرار میکنم، تشکر میکنم. لدی وړاندې څو ځلې د دولتي چارواکو او حتی ولسمشر لخوا اطلاعاتو ته د لاسرسی قانون د عملي کولو خبره مطرح شوې، خو آیا دغه قانون څومره د عملي کولو وړ دی؟ میگن که ما کانفرانس ها دایر کردیم و ورکشاپ ها دادیم، اما من متاسفانه هنوز ورکشاپ مشخصی را خبر نشدم. به یک رسانه اطلاعات مهم داده میشه و به رسانه بعدی که میرن البته از نگاهی مخاطب ایرا گفتن درجه بندی کردن، اطلاعاتی درجه دوم یا حتی درجه سوم داده میشه، ای عملا دیده میشه در ادارات دولتی. دغه مراسم اطلاعاتو ته د لاسرسی د حق د کمیسیون لخوا ترسره شوي او د دغه کمیسیون مسؤلین ټینګار کوي چې دا ډول پروګرامونه د هیواد په درې ولایتونو کې جوړ شوي. د افغانستان ملي موزیم په وروستۍ یوه لسیزه کې 15,000 لرغوني آثار له مرکز او ولایتونو څخه راغونډ کړي. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د لرغون پیژندنې ادارې مشر وایي راغونډ کړي لرغوني آثار له کابل، بلخ، هرات، غزنی او لوګر ولایتونو راټول کړي. شامل مجسمه های سنگی، مجسمه های گیلی، فرسکا یا نقاشی های دیواری، سکه های طلا، سکه های نقره، سکه های میسی، ظروف سفالی و همچنان قسمت از ظروف سفالی که به عنوان غذا که یا غذاخوری برتان بکنم یا تزینی ما شامل امی آثار می باشه. کم لرغونی زیونه دی پیغی باند سپینگیر و مشران و دیر عمر کسانو تا دی اغوی سیمو پاره زبانی یا زړه په زړه قصې شوې دي. داسې سیمې له موږ سره معلومې کړي، موږ سره همکاري وکړي تر څو هغو سیمو ته موږ خپل هیات، خپل مامورین ولیږو چې په هغې باندې څېړنې پلټنې وکړي. د تاسې قدر منیدونکو له خپلو ټولو همکارانو په مننې سره خبري ټولګه مو همدلته بشپړه شوه، خو تر لږ ځنډ وروسته د خبر څنډه خپرونه پیلوو، نو موږ سره اوسئ. خبر څنډه ته خراغ لست. له ننګرهار وروسته اوس په هلمند کې هم سلګونه هلمندیان راپورته شوي او د دولت په ملاتړ او د طالبانو پر ضد یې وسله
پورته کړی ده. هلمندیان وایي چې د طالبانو له ظلم اندور دوی پتنګ شوي دي او غواړي چې دولت سره په خوا کې یا هم دولت سره اوږه په اوږه د مخالفینو ترمنځ د مخالفینو پر وړاندې ودرېږي. پوښتنه دا ده چې آیا د یوې سیمې د امنیت لپاره د ولسي وګړو راپورته کول او هم وسلوال راپورته کېدنی د امنیت خوندیتوب لپاره یوه حل لاره کېدلی شي او دغه راز حکومت به وکړی شي چې د پاڅونوالو غوښتنو ته چې د وسلې غوښتنه یې کړې ده د غوښتنې ته مثبت ځواب ورکړي. په همدې موضوع نن بحث لرو. خپرونه کې راسره میلمانه دي د هلمند د ولایتي شورا غړی میرزا حسین علیزاده او دغه راز د پوځي چارو شنونکی ګلاجان صابه. تاسو ورته هر کله وایم ښاغلی علیزاده، کله تاسې راپیل کړو فکر کوئ چې د هلمند د امنیت لپاره دغه ګام یا دغه اقدام چې ولسي وګړو کړی دی د امنیت د تامین لپاره به یو حل لاره وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام ادب خدمت شما مهمان عزیز و تمام بیننده های تلویزیون. در واقعیت حدود چند روز میشه که 1000 نفر از ولسوالی های مختلف نوا، گرمسیل و نادعلی و بعضی از اوزه های شهر تعداد زیادی از مردم آمدن به ریاست امنیت ملی و خواستاری شدن که امروی ما اسلحه و مهمات کمک کنین و متقابل دشمن استاد میشیم. علت ای که این مردم چرا آمدن پهلوی دولت مردمی هستن که از ولسوالی ها هستن، در ولسوالی ها یک مقدار مشکلات طالبان بر مردم ایجاد کرده، کسانی که کارمند دولت هست، کسانی که پلیس هستند، در هر ارگان بخش دولتی کار میکنه، زمینای نارن گرفتن، به کسی دیگه دیجی را دادن، خانهشان را پوسته ساختن یا خودشان کسی دیگر آوردن. این مشکلات باعثی شدن که مردم دیگه سیر آمدن از طرز رفتار طالبا و همچنان میان اکثر کسا را از خانهشان طالبا بیرون میکنن، به زور میبرن، میزنن و درخواست اسلحه از اونا میکنن که شما قبلا چند سال پیشتر پلیس محلی بودین یا در اردو بودین یا در کدام بخشی دیگه بودین، باید شما اسلحه بتین یا پول بتین. کسایی که در اونجا زمیندار هست از اونام پول میخواین، پیسه میخواین، از گندم میخواین، از جواری میخواین، از هر چی که دلشان خواست. یعنی در یک منطقه دو نفر طالب هست، مسئول منطقه، مسئولیت منطقه را داره، یعنی خواستای بسیار زیاد دارن. تاثیرات مثبت در این قسمت ای هست که قبلا مردمی که در ولسوالی ها بودن بیشتر هواخواه طالبا بودن، در اون ساحاتی که طالبا می آمدن اینا به نحوی با اونا همکاری میکردن، راه ها رو به اونا نشان میدادن. فعلا مردمی که در ولسوالی هاست فهمیدن که طالبا به مسیر درست نیستن، کار شایسته ای نمی کنن، کار خوبی نمی کنن، کار قانونی انجام نمیتن، فلهازا این مردم از ولسوالی ها جمع شدن، آمدن در شهر و حمایت و همکاری خود با دولت نشان دادن. ریاست امنیت ملی هم همکاری های بسیار خوبی داشته، مهمات اصل هم را اینا کمک کردن و در هر ساحه هر ولسوالی که نفر آمده پس دوباره در ولسوالی در مقابل دشمن اینا را می جنگانند. نظامی اړخه له پوځي اړخه دولت سره یا له نظامیانو سره د ولس یوځای کېدل او د هغوی څخه ملاتړ فکر کوئ د امنیت د تامین لپاره یوه حل لاره کېدلی شي؟ تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته او د تلویزیون ټولو تخنیکي همکارانو میلمه ته احترام وړاندې کوم. په دې هکله به زه داسې عرض وکړم، پاڅون کوونکی هر څوک چې په هر ولایت کې چې دې ته باید زموږ ملي امنیت، کشفي ارګانونه او مسله قوتونه ډېر دقیق متوجه شي، ځکه کېدای شي چې دښمن دا یو نو تکتیک نه وي. تاسو ته به زه عرض وکړم، د افغانستان جګړه دا د بهرنیو جګړه ده، دا په موږ تپل شوې جګړه ده. د طالب په نوم یا د داعش په نوم یا د حقانی ډلې په نامه دا ابزار دي. جګړه موږ سره پاکستان شروع کړې ده. ما په 3 کال کې کله چې دوی ملیشیا ایجادولې، دا موضوع ما د لمر تلویزیون د لارې هم ویلې وه،
او دا نظر می ور کړی و چې ګورا هر څوک چې زمونږ د وسلوال پوز سره کومکې زمونږ د پولیسو لیکو ته راځي زمونږ ملي امنیت سره یو ځای کیږي په دې سره کې باید مونږ دقیق اوسېږو چک او کنټرول او د هغې ټول مشخصات باید مونږ کشف کړو او دوی باید د مسلح قوتو په اړخ کې تنظیم کړو تحت قمانده د مسلح قوتو یې راولو که چېرته واقعا دوی زموږ سره دفاع کوي او د افغانستان د خاورې نه د افغانستان د اساسي قانون نه او د افغانستان د مسلمان اولس نه دفاع کوي دا باید د پولیسو په لیکو کې د ملي امنیت په لیکو کې او د وزارت دفاع په جزتامونو کې تنظیم کړو. بله، یو خو د دقت خبره ده ښاغلی صاحب چې چارواکي نظامیان باید دقت وکړي د دې کسانو په یوځای کېدلو کې. بله موضوع دا ده چې د نظامیانو شتون کله چې ولس ورسره یوځای کېږي یا ولس خپله پورته کېږي د خپلو سیمو امنیت نیسي، د نظامیانو شتون یعنی څه دلته د هغوی شتون عرض مې دا دی چې دغه دروازه چې هر چا خلاصه کړې ده دا په نظامي لحاظ خیانت دی چې هر څوک رامنډې وهي د ملي امنیت دروازې ته د وزارت دفاع دروازې ته وزارت داخلي دروازې ته چې ما ته ټوپک راکړه زه جنګېږم. مونږ جلب جذب لرو د جلب جذب شعبې لرو هر څوک چې غواړي د افغانستان د تمامیت ارزي نه دفاع وکړي د ملي دفاع د وزارت په لیکو کې د پولیسو په لیکو کې د رسمن تنظیم شي هلته مونږ مقرره لرو یو کمیسیونونه موجود دي درې پلتره کېږي. تاسې ولیدل د کندوز په ولایت کې یو خاین چې خپل پوسته خپل همکاران یې شهیدان کړه نو بناً هر هغه څوک چې د ملي پاسون په نامه باندې راځي هغه باید جدا تنظیم شي او هغې ته مشخص ځای وسپارل شي چې دی دا مخې ځای نه دفاع وکړي خپل قرارګاو ته جزوتامونو ته هر څوک راوستل یا هر چا ته د خپلې قطعې یا د جزوتامو آثار افشا کول دا په نظام کې قطعی قانون اجازه نور کوي. ډیره مننه تاسې ښاغلی علیزاده. له خلکو څومره اطمینان شته؟ لکه تاسې چې یاده کړه خلک ډیر مجبوره شول او د صبر کاسه یې په اصطلاح ډکه شوه نو راغلل خپل یې وسله پورته کړله یا د حکومت د وسلې غوښتنه وکړه چې د خپلو سیمو امنیت خوندي کړي. لکه چې ساپي صاحب ورته اشاره وکړه چې دوی کسانو په راتګ کې یا جذبولو کې باید دقت وشي. فکر کوئ چې تاسې د خلکو یو استاد یاستئ، خلک ډاډمن یاستئ، اطمینان لرئ؟ گپ دوست ما واقعیت هست، باید در این راستا دقت کامل باید صورت بگیره چون شاهد مشکلات زیادی ما در این مورد بودیم نه تنها در هلمند در تمام ولایت افغانستان. اما کسانی که فعلا آمدن ما گفتیم که علت یگانه ای است که و طالبا دیگه اینا را به خانهشان نمیمانه، به زمینشان نمیمانه، اینا دیگه جایی ندارن، اینا از مجبوریت برشان امی احساس پیدا شده که باید ما دیگه تحمل نداریم او سلمندی دیگه نداریم که اینا زمین ها هر نفر سی جریب زمین را اعلا کردن، خانه خود اعلا کردن، تمام چیزهایی که اونجا مانده دیگه اینا نمیتونن حتی برن در اون منطقه، طالبا اونا را نمیمانن، اینا مجبور شدن و تعهد هم کردن که ما بدون کدام ماش در مقابل مخالفین دولت استاده هستیم و دفاع میکنیم. اما ریاست امنیت ملی همکاری کردن در پهلوی ای که بیشتر گفته شد، اینا حتما کسانی را دارن در او قسمت که اینا از کدام جای آمده کیها هستن، اینا کسانی هستن. مثال ما وکیل شورای ولایتی هستم، فامیل ما در ولسوالی نادلی زندگی میکنه، یک تعدادشان که زمینایشان بند میشه مشکلات برشان طالبا ایجاد میکنه، ما اونا را تشویق میکنیم که بیاین این کار را بکنین. کسای دیگه هم هست، وکیلای تولیز شورای ولسوالی ها هست، وکیلای شورای ولایتی هست، کسایی که خودشان در نظام هست، فامیلایشان در ولسوالی ها ایفای وظیفه میکنه، اینا را هم خواستن، اینا در مقابل طالبا استاد شدن بدون کدام درخواست پول یا پیسی یا معاشی. اما ریاست امنیت ملی برنا معاش هم در نظر گرفتن به خاطر از اینکه پیشتر که گفتن اینا از هر ولسوالی که هستن در خود یک ولسوالی جابجا میشن و از اینا مستقل استفاده میکنن. مثال در کمین ها، در بعض چاپه ها با لباسی که خودی طالبا دارن، با مو لباس، با مو موتر، با مو قسم اینا میرن در مو ساحات چاپه میزنن و دستاوردهای خوبی هم داشته تا فعلا که ما ډیره مننه تاسې درنو لیدونکو د خبرونې په دې برخه کې لنډه دمه لرو. له دمې وروسته بحث دوام ورکوو. نو موږ سره اوسئ.
بیا هم خرغله سپس بیا بل موضوع چې چارواکو د هلمند ولایتي چارواکو له دغو کسانو سره چې وړي دولت سره وګپوګ د مخالفینو پر ضد وجنګیږي ژمنه یې ورسره د وسلې کړی ده فکر نه کوي چې دوی باید د دې په ځای چې هغوی سره د وسلې ژمنه وکړي خپل ځواکونه خپل پولیس خپل اردو باید پیاوړي کړي عرض کوم ما مخکې عرض وکړو بیا تکرارووم چې موږ دا 14 کاله داخلي جګړه ولیدا او اوس هم روانه ده بیا وایم چې موږ باندې جګړه پاکستان شروع کړې او ایران شروع کړې دې ته باید موږ سخت دقیق متوجه شو زموږ ډېر افسران ډېر سربازان د دښمن د داخل نه ترور شوي دي او شهیدان شوي دي موږ که دا صلاح هر چا ته توضیح کړو بیا بیرته دې صلاح راټولول موږ ته ډېر مشکل دي موږ خپل زمري قهرمانان وسلوال پوځ لرو زړور ملي امنیت کنډکونه لرو او د پولیسو قهرمان نظم عما او خاص قطاعت لرو دغه ورونه هر څوک چې دي د هرې ولسوالۍ چې دي زه به دې وکیل صاحب ته داسې عرض وکړم په 1978 کال یعنی 1950 کال کې ما هلمند کې گزاره کړې دی چې نادالي وایي نادالي د لشکرګاه د پله نه هغاړه ده ما دا ټولې ولسوالۍ کتلې دي ښه به دا وي چې زموږ د هلمند ولایتي شورا علماو شورا حج اوقاف لوی ریاست چې هلته ولري دی دې تبلیغات هغه واقعیت او د هغه د افغانستان د دښمنانو خاینانه عمل دا د مساجدو د لارې د تکیهخانو د لارې او د تریبون د لارې دا ورته ابلاغ کړي خلک دې راپورته شي په داخل د ولسوالۍ کې چې زما ملګري وویل دغه انډیوال مې چې هلته یکی دو نفر طالب د ولسوالۍ حاکم از مردمه به تنګه ده پول میگیره وشر میگیره مې کوشه امو دو نفر طالب امو جه خلاص الله بسازه مردم محل کې وجه نماینده و کسی که شورای ولایتی داره وکیل یک کدام ولسوالی است وکیل یک شورای ولسوالی است ابو خو وجه یک هزار نفر یک 500 نفر خو داشته باشه او را بخی زنده در مقابل دشمن بجنگا منتها با بعضم من حیث یک نظامی ایر قطعی رد میکنیم که هر کس بخیزه که برای ما صلاح بیتی ما از تو دفاع میکنیم فکر نکوی چارواکی دقل تا چی ده وصلی ده ورکر جمعنه کوی دویم دقل تا تیر وطنه کوی ولی دی پزه چاگوی تا وصلی ورکایی خپل زواکویم ولی تا چیزه عرض مداده چیز من کم چارواکی تا ده چارواکو خبری که ما تا تاویل چیز ده افغانستان وسنه نظام زورت خاص احترام لرم او نظام باندې باید ټول راټول شو او نظام باید تقویه کو او نظام نه باید ملاتړ وکو لیکن افسوس چې داسې اشخاص او افراد پکې ځای پر ځای شوي دي چې هغه نه علم لري نه په مسلک پوهېږي ما چې دې ورور ته وویل دا اوپراتیفي کار غواړي هغه چې همکاري کوي ریزیډنټ یې کا همکار یې کا اګنټ یې کا په ساحه کې دې بدون د سلامه د دښمن ته انفشار ورکا دا خو موږ څخه هر که چا علم ځای دانش لري پوهه لري هلته دې کار وکړي ابا هغه چارواکی چې دې ته وایي چې زه تا ته پیکا او راکټ او کلشنکوف درکوم زه ورته هلته دې خپل صلاح خپل عسکرو ته ورکړه هغه افسر ته یې ورکړه چې هغې 10 کاله 10 کاله تا سره په سنګر کې درېدلی دی او د خپلې خاورې د خپل خلکو نه دفاع کړې ده نو هر چا ته صلاح ورکول مهمات ورکول دا تیروتنه ده دا زه ردوم په هیڅ صورت زه موافق نه یم او نه دا نظر ډېره مننه تاسې ښاغلی علیزاده دغلته د بحث در مخته راځي یا پوښتنه دا راځي چې حکومت چې تله په نیوکه کې کیږي ولایتي ادارو باندې تله انتقادونه دي چې د هلمند د امنیت په تامین کې پاتې راغلي دي د دې لپاره دوی چې په هلمند کې امنیتي وضعیت ښه شي خپل سرتیري یا خپل امنیتي ځواکونه تجهیز کړي که دغه ولسي وګړي دوی ته بسله ورکړي ستاسې په نظر کومه یوه به د هلمند د امنیت د خوندیتوب لپاره غوره وي خب چیز واضح هست که باید کسانی که در نظام هست از پلیس و اردو و نظم عامه و سرحدی پلیس محلی هم که داریم اینا باید مهمات برش داده شود تجهیزات برش داده شود تقویه شود یک گام مثبت و کاری بسیار نیک و خوب هست اما ای که تعداد کسانی که با دولت همکاری خودنشان میته همکاری خود اعلان میکنه
اینا را هم نباید ناامید ساخت، به خاطر ای که اگر اینا ناامید ساخته شوه، اینا هم وقتی که حمایت خود از دولت اعلان میکنه، حمایت خود از نیروهای امنیتی اعلان میکنه، اینا ناامید میشن و بالاخره دوباره همکاری نمیکنن. امروز اگر طالبا در ولایات افغانستان و خصوصا در ولایت هلمند در این سرحد رسه که تمام ولسوالی ها را گرفتن، حتی حوزه های شهر را گرفتن، اینا خودشان نامدن، اینا حتما یک همکار داشتن در منطقه. ما پیشتر در گپای خود گفتیم که تعداد زیادی از مردمی که در ولسوالی ها هستن هواخواهای طالبا بودن، طرفدار طالبا بودن، راه برشان نشان دادن، راهش را برش باز کردن که تا امروز در اینجا رسانده. تعداد طالبا از نظامیایی که در هلمند مستقر هست زیاد نیست، اما ای که وقت مردم با دولت همکار نباشه، با نیروهای مخالف دولت همکار باشه، چیز واضح هست که طالبا پیشرفتش بیشتر میشه، موفق‌تر هستن. به او خاطر از این پروسه باید حمایت کرد که حداقل کسانی که خود با دولت مربوط میدانه و تحت قانون میان و تمام مقررات و قانون دولت میپذیره و به خاطر دفاع از این خاک و این وطن در مقابل دشمن استادگی میکنه، باید اینا تشویق شوند، باید اینا حمایت شوند و در قسمت ای که باید دقیق باشند که آیا این یک پلانی کسای دیگه نباشه، پلان دشمن نباشه که به می شکل با لباس دوست بیان در داخل حکومت بعد مشکلات دیگه ایجاد کنه. این احتمالات هم میره که در این هم باید دقت صورت بگیره. پلیسی و گریچ پاسیگی هغه مساس په ونه د وین په ونه چې مجبوریت نه او دوی هغه د مجبوریت ورسته هدوی چې خپل لاس په کار کیږي. د نتیز وکول شتون دغه ته د پختن لاندې ناراضي چې د دوی شتون یعنی څه معنی چې خلک خپل پاتسي. خب موجودیت در امنیتی زوکن. بله، بودن نظامی ها و نیروهای امنیتی ما در ولایت با ای که مردم همراه با دولت همکار شوه، من فکر نکنم کدام مشکلی ایجاد شوه. مردم همیشه باید، اصلا تمام مردم باید با دولت همکار باشه. به می قسم یک کسی ورتمرکه مسئله که ای چی امنیتی زوکن ده دوی اغا موجودیت په یو ډول د پښتنې لاندې نه راځي، یعنې خلک مجبوره شوي دي، هغوی د مجبوریت له مخې راولاړ شوي دي، راپورته شوي دي او د خلکو سره د حکومت سره یو ځای د مخالفینو پر وړاندې جګړه کوي. فکر نه کوئ چې د دوی شتون یا موجودیت هم یک چیز باید با وضاحت بگوییم که در هلمند فعلا به تعداد نظامی هایی که باید باشند متاسفانه نیست. پلیس خیالی زیاد وجود داره. ما قبلا هم در امی سیدیو گفتیم که در ولسوالی مارجا 900 نفر تشکیلشان هست، در وقتی که اینا تثبیت کردن 100 نفر موجود بود. کسی دیگه نیست. اوزبوک دی ریپورت لما خیلی اغسطه نفرم تینه اوست راوت دید چوب نشته. بله، این 800 نفر خیالی وجود داره. در ولسوالی ها هم تبال تثبیت نشده و تثبیت میشه، حتی در داخل شهر. منظور ما ایسته، فعلا اکثر جلب و جذب پلیس متاسفانه در ماه شاید 10 نفر بیشتر نباشه. مردم علاقمندی نداره متاسفانه. اینی به نحوی به شکلی باید دل مردم گرفته شوه. کسانی که در ولسوالی ها هست، اینا کسانی هستن که شناخته هستن، کسانی هستن که با دولت ارتباطات دارن، کسانی هستن که یا مثال در تولید شورا هستن در ولسوالی ها، ایفای وظیفه میکنه، وقتی که زمینایشان گرفته، خانایشان گرفته، اینا در مرکز آمدن بیکار هستن. خوب است که از اینا استفاده شوه، به خاطری که اینا میتونن. مثال، یک مثال واضح بر شما بگویم. بله. کسی که از بامیان میه، کسی که از یک ولایت دیگه میه، از لوگر میه، من در هلمند، در جایی که پوسته اینا میزنن، اینا 10 قدم اون طرفشان برشان معلوم نیست، 10 قدم این طرفشان برشان معلوم نیست، هیچ راهی برشان معلوم نیست. اگر در امی پوسته از مردم خودی منطقه باشه، مسیر دشمن برش مشخص است، راهی که باید اینا بیرون شوند مشخص است. اکثر تلفاتی که ما داریم در نظام از اردو، از نظم عامه، از پلیس، اینا کسایی هستند که در وقتی که با دشمن مقابل میشن، مهماتشان تمام میشه، خلاص میشن، اینا راهی فرار ندارن، مجبور هستن گونمونج به شکل محاصره میمانه یا کشته میشن، شهید میشن. این مشکلات خیلی زیاد است واقعا. جلب و جذب پلیس، جلب و جذب در هر بخش، جلب و جذب خیلی کم است در دولت. اینی یک چی است که خلاصه از این طریق میتونیم که مردم همکار بسازیم با دولت، یک مقداریم. نه لطاسی سپاسه لطاسی درسته پختنی پتوگا لکه چې مخکې م تاسې یاده کړه چې د خلکو په جذبولو کې یا چې خلک له دولت سره مرسته کوي ډېر دقت وشي. په ټوله کې د هلمند امنیتي وضعیت لپاره لکه مخکې تاسې یو بله موضوع م یاده کړه چې
قومي مشران باید منبر او نور لارو نه په ګټنی د هلمند امنیت لپاره کار وکړي فکر کوي نور کومې لارې شته چې د هلمند امنیت خوندیتوب په برخه کې کار د هلمند امنیت لپاره زه دومره عرض کوم کچیر ته واقعا هغه قول اردو چې هلته پرته ده او هغه پولیس او ملي امنیت زموږ هلته ځای په ځای دي دوی واقعا د خپلې خاورې نه دفاع وکړي او معاملهګري موجود نه وي لکه زما انډیوال چې وایي چې نور خلک هم راغلي چې وایي پاڅون یې کړی دا پاڅون کوونکي دي هم په کنډکونو کې تنظیم کړي او خپل فکر کوي چې رسمي چوکاټ دی رسمي چوکاټ ته چې وانهچوي په هیڅ صورت سره ما ګوره بیا هم درته تکراروم 15 کاله چې زه تامونه اداره کړي زه د کوڅېو بازار منصبدار نه یم زه بیا هم وایم چې دا چې په جزوتامونو کې تنظیم کړي د درې میاشتې پلتر نه وروسته چې دوی باندې هلته تعلیم و تربیه وشي بیا دې دوی راوځي لکه څنګه چې زما ورور وایي چې دلته جلبجاس کم دی د پولیسو د اردو او پاڅون کوونکی وایي چې ته ماته راکټ راکړه زه جنګېږم او خورا شه په تنظیم شه خلاصه ده آخري نظر زما دا دی چې د هلمند اداره دی تحت ریاست د والي مربوطه قاطعیت د خپل خاورې د خپل وطن او د خپل ملي نوامیسو نه د خارجي دښمن چې پاکستان او ایران دي چې په هر نامه زموږ خاورې ته خلک دښمنان رالیږي او زموږ اساسي قانون نه مني او زموږ اسلامي ورونه وژني زموږ خاوره خرابوي د ده په مقابل کې دې وجنګېږي او د بین نه دې ویسي ډېره مننه تاسې د پوځي چارو شنونکی ګل اجان ساپیا او د هلمند د ولایتي شورا غړی میرزا حسین علیزاده دلته تاسې دواړه ډېره مننه له تاسې قدرمن لیدونکو منندویو چې د خپرونې تر پایه راسره وئ د خبر څنډې نننۍ خپرونه په همدې ځای پای ته ورسېده تر بیا ښې چارې د خدای په امان